زما تت شوی تخیل د خیال پرونه تلی زما تت شوی تخیل د خیال پرونه تلی اسمان تزي د کهکشان د سباون په لاره د اشنا غمه تا بزان سره تر قبر رسوم یم پښتون مرګره نه پریدي پښتون په لاره د محمود احمد صاحب په دې ښایسته شعرونو زه د دې پروګرام مشر میلمه ډېر ستر شاعر حمزه ثاني شاذالله سیر صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه راشي او خپل کلام وړاندې کړي. شاذالله اسیر صاحب د ډېر پخوانی زما یو غزل دی نو دا لږ اسانه هم تاسو پرې پوه شئ. دا اوس خو د خوراک وتي دي، اوس چې کوم لیکل کوو لکه پیسټ چې څه وویلو که نه دغه حال دی که نه. نو د یار د مینې پابندي چې مې په زړه ایښې ده، د یار د مینې پابندي چې مې په زړه ایښې ده، ما مې په خپله د قسمت په مرۍ خپه ایښې ده. او چې د دوزخ په جای پرته وه آینه د سینګار، چې د دوزخ په جای پرته وه آینه د سینګار، چا په خطا کې محبت ورله نامه ایښې ده. چې د دوزخ په جای پرته وه آینه د سینګار، چا په خطا کې محبت ورله نامه ایښې ده. او ځای پکې نه شوه مقبرې د زړونو تنګې شولې، ځای پکې نه شوه مقبرې د زړونو تنګې شولې، د خپل ارمان مې په هر در کې جنازه ایښې ده. ځای پکې نه شوه مقبرې د زړونو تنګې شولې، د خپل ارمان مې په هر در کې جنازه ایښې ده. او د چا خبره ملغلره رانه هېره نه ده، د چا خبره ملغلره رانه هېره نه ده، د خیال سینګار له مې د ذهن په پرده ایښې ده. د چا خبره ملغلره رانه هېره نه ده، د خیال سینګار له مې د ذهن په پرده ایښې ده. او چا چې مې وس کوي نه همې قاتلان شو د سر، چا چې مې وس کوي نه همې قاتلان شو د سر، اوس مې په خپله د خپل زړه په زخم خوله ایښې ده. او پسې راوړم د کوه قاف د ښاپېرو وزرې، پسې راوړم د کوه قاف د ښاپېرو وزرې، وخت رانه مینه څپه لرې فاصله ایښې ده. او بوږنېږې ولې د چا یاده تیاره نشته پکې، بوږنېږې ولې د چا یاده تیاره نشته پکې، د زړه په تاخ کې مې د سور پر هر ډیوه ایښې ده. بوږنېږې ولې د چا یاده تیاره نشته پکې، د زړه په تاخ کې مې د سور پر هر ډیوه ایښې ده. او ارمان مې ورشي خو راستون شي په سلګو اسیره، ارمان مې ورشي خو راستون شي په سلګو اسیره، د زړه په برید ورته اشنا پوله خوښېږي.